مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم په دې لږ چې خو واخ ولر درنو لیدونکو د ولسمشر لمړی مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم نن ماز دیگر له ترکیه څخه هیواد ته راستنی کی د ولسمشر مانی ویان وی چې د ولسمشر لمړی مرستیال به پر رسمي تشریفات او خپل کار ځای ته ځي او خپل کار به د لومړي مرستیال په توګه پیلوي خو د ده دوسیه به په عدلي او قضایي ارګانونو کې تر تعقیب لاندې وي اصلي بس نن په خبر او نظر کې پر دې کوم چې څنګه اول د ولسمشر لومړی مرستیال تبعید شو او څنګه او د کومو محاکمو د حکم له مخې او پر بنسټ نن بیرته کابل ته یا هیواد ته راستنیږي او طبیعي ترې خلاصیږي د محاکمو ارزښت د حاکمیت د تطبیق او یا هم د قانون د پلي تابه او د تطبیق مسله څومره ده کې اساس او مهمه ده دغه هغه مسایل دي چې نن یې په بحث کې له خپل درانه میلمه ښاغلي ډاکتر صاحب کبیر رنجبر صاحب بحث لرم ستاسو ملتیا هم غواړم ډاکتر صاحب ستړي مشه یې ښه راغلاست ډېره مننه د پرمات سلامونه تاسو ته تاسو کار کوونکو ته او ډیرو درنو ادرمنو تاسو لیدونکو ته باندې کوم خیر مناسب شه تاسو ته بیا ستړي مشئ که په لومړیو سره کې دا وڅېړو چې جنرال دوستم د ناروغۍ له امله داسې ویل کېدل چې ترکیې ته لاړ بیا وروسته حتی د دوی پلویانو تر ننه پورې دا وایي چې نه په لومړیو کې دا ناروغ و خو ناروغي ښه شوه بیا نه راپرېښودل کېد هېواد ته یعنې تبعید شو ولې تبعید شو کومو محاکمو یا کومې محکمې حکم وکړ بیا چې نن بیرته راځي د کومو محاکمو د حکم پر بنسټ له تبعیده خلاص شو مخصوصا به جدی به قضایاو که چهره حقوقی ارخ لگی پیدا مسئله که باید افواهات رو باندی دی سرگندگون رو باندی دی خلق رو باید منگلیت وقتی اتکاو رو که استناد رو که ولی اقا سونده بیلنی نتیده پره چه هر موضوع چه بون مطرکو باید دی قانون چه باید مطرکو او مستند مطرکو از اون طول سونده دی دولت اوستار قبله چه هر څوک چې هر څه لوی هغه وایي او د خپلو د خبرو ځواب هم نه ورکوي په داسې حال کې چې بعضې خبرې خورا لوی اغیزې لري او هغه زیان رسوي ملي ګټو ته هغه زیان رسوي حکومتوالۍ ته هغه زیان رسوي اعتبار د دولت ته د هغه له خاطره په هیڅ ملک کې هغه ډېرو ډیموکراتیکو ملکونو کې خورا جدي برخورد کیږي کومه چې آزادی د بیان نه غرته ګټه اخیستل کیږي د ښاغلي دوستم په قسمت کې هر چا چې هر چا هر چی ویلي هغه د دوی خپلې خبرې وي هغه وخت کې هغه موضوعات کې د دوی سوچ په استناد وکړي چې خپله ښاغلي دوستم ویلي وو چې زه په طور د مثال دوی چې وایي تبعید څه وایم بالکل زه هم د یو حقوق د یو شاګرد په حیث چون طرف د قضیې ده ما ته دا مهمه وه ما هم ویلی سو په جرت چې دی تبعید څه ویلی دا چې د پلویانو ویلی چې دی تبعید دی دی څوک نه راپرېږدي دا صحیح خبره نه ده دا صحیح خبره نه ده حتی که واقعیت هم ونه وي حتی حقوقي نگانه صحیح نه ده ولې دلته مستند نه ده طرف د قضیې حضور لري ژوندی دی عاقل و بالغ دی هغه کولی شي چې میډیا ته راووځي او دا خپله څرګندول دي چې دا چې د هغه لخوا نه بعضي افراد غږېږي دا صحیح خبر نه ده دا ضرر رسېږي خپله شخصیت دی ښاغلي دوستم ته او ضرر رسېږي نظام ته دا چې ولې ووته خو دوی خپله اعلان وکړي دفتر اعلان وکړي چې دی ناروغه ده دا خو حکومت نه وي راپېښ خو خپله همدغه دفتر بیا وویلي چې نه اوس نه ناروغي ښه شوې ده ولې اوس نه راپرېښودل کېږي تبعید شو هماغه دفتر وویلي دی ناروغه ده بس دفتر وویلي چې دی څوک نه راپرېږدي دا خو د دفتر هغه ده خبرې دي دا باید پابند یم عرض وکړي چې خپله ښاغلی دوستم ضرورت دې ته نه لري چې د خپل وکیل له خولې وغږېږي د معاون د اول د رئیس جمهور ده
د کومې شپې جرأت خپل مسایل خپل مطرح د چوره نه مطرح کول او دلته دا د ګوره فلسفه او د فکرو د دې د دې د ترجمه هم په دې باندې ظلم کوو دا څه خبر نه و څه خبر نه و اوس چې ولې دا تاسو په وکه خی حتی د دغه څرګندونو صلاحیت او واک هم خغل دوستم نه درلوده یعنی دغه ډول تر کنټرول تر فشار لاندې و چې حتی رسنۍ سره د مخامخ کېده اجازه هم خاینه ورکول کېده دغه خبر هم دا د اوس تاسو چې کوي دا خبر هغه دی د افواهات دی د دا هیڅ وخت کې موږ باید دغه موضوع دغه رقم مطرح نه کړو ګوري ټوله دنیا کې رئیس جمهور مخامخ له رسنۍ سره کېږي ټول نور ملکونه کې هم هر حتی وزیر خارجه دی او ملک چې رسمي وقام دی کوم تبصره کوي او هغه ارتباط نیسي واک د رئیس جمهور ته هغه حقوقي ارزښت نه لري باید خپله رئیس جمهور هغه خبر وکړي مخصوصا شخصي موضوعات چې مستقیما شخص دی او چا پورې ارتباط نیسي په هغه وخت کې دو حالت دی یا دا دی چې همدغه رئیس جمهور قانوني وکیل نیسي قضایی مسئله دی وسیقه جوڑهی وکیل نیسی بیا وکیل حق لدی چه دل خواه وقی گی غیل اگه شخص دیده طرف دی ولس سر میدیا سر طول سر غیل اگه حس بل ارگان دی دولتی پشمول دی وزارت خارجی پشمول دی شورای امنیت پشمول دی نورو دی رجوک پولو اگه چارواکو اگه نیسی که ولی چه نمایندگی وکی لیو شخص دا چه اغش وانده دی حضور لری دکتر سیب بکنه وارمه دقل تا حقوقی عرق چه نازک عرق دکنه او گوری تاسو هم اشاره وکره چه بلومری سر که دی که اغلی دوستم دفتر ویلی چه دوستم اغلی دوستم یا دی بول اسمش لومری مرستیال ناروغ دا ترکیه تکل لی کنه که چیر تا پردغ بندسد بانده پردغ سرگندوانو بانده مونگ اتکاو کرو او دقیقی وگرنو نو بیا دویم خبری هم دقیقه ده زکش دوی وی چی بیا نه وست را پی خودل کی گیا و تبعید شوائی درهیم مهم مسئله دی دل دفتر سخه دی لاریون کون کو بانده غگ وشو چی مونگ حتی خپلو ترک تبارانو بانده غگ کو کچیر تا زمون غختنی و نمانلشی دی جنرال صاحب دوستم دی راتک غختنه او دی قیصری دی بلاقای دی شرط خوشکی دو غختنه و نمانلشی مونگ نظام سخه دی ترک تبارانو دی وطلو غگ هم کو کنه او دای هم ویلی چې مونږ راتلون کې ټاکنې تحریمو دای هم ویلی چې مونږ پر تاسو باندې غږ کوو چې خپل حق حقوق وغواړی دا نو اوس له کوم ادرس نه دی لومړی خبره چې ناروغي دویمه خبر د تبعید دریمه خبر په خپلو پلویانو باندې غږ دا بیا هم له شخصي ادرس نه شمی کلی جنرال دوستم په استازوالۍ زه په دې معتقد یم چې دا شخصي ادرس دی د همدغه خلکو چې په دفتر کې کار کوي طریق وقتی که دوستم تایید میکی و دوستم قطعا مسئولیت نلدی چه دفتر چی میلی دی کنه در طول جرم دی طول بغاوت دی طول جنایت دی مطلق دما دی حقوقی دیگانه در چه تحریکی یو قوم علیه دی دولت دا خورا و لوی جرم دی چه دی مرتکب کیگی اوس په دې جرم کې بخنه غواړم مطلب نو بس دې احساس ده کنه په دې جرم کې ښاغلی دوستم شریک ده او کنه کنه ونو بیا یې ولې سپیناوی ونه کړ چې دا زما خبرې نه دي دا دې ضرورت د سپیناوی نه لري د دې لپاره چې ما وړاندې ارزو کوي ګورې دا خپل دغه نظام په مجموع کې هغه لري دا زینو غوندې پلې لري آخري پلې راس کې جمهور ورپسې معاون دی جمهور ده کوم شی چې رئیس جمهور پورې ارتباط نیسی شخص دی رئیس جمهور پورې دته ګویا نیسی کولای چې هغه خلکو ته دغه په ارتباط وغږیږي قطعا نیسی کولای او سیاست د دولت باندې واک لري ټول قضایو باندې د رئیس جمهور لخوا ویاندې غږیږي مګر کوم شی چې حقوقي نگانه منظور میده مستقیم شخصي ارتباط نیسی رئیس جمهور ته ا دغه کله لري مثلا ته هم په وردی کې جمهور باندې وای اند دي چې کولای شي دغه دفاع وکړي قطعا هیڅ حقوقي نه غن خپل باید دفاع وکړي ولې دا څه شي ویل نه کنه د جنرال صاحب دوستم په حق له خدای څخه شي ویل دي وای اند یو نو یو دفتر یې ننګ کړی دا څرګندونه کوي ټول حقوقي ارزښت نه لري قانوني ارزښت نه لري
غیر لره خود دوستم شریکی گی پیدی طول جرای موکی او اگر نده شریک او خوکی نگانه شریک نده مگه باید طول مسائل تیر ناپیلی تحلیل کن دا چیزه خاقلی دوستم تا خوشبینی لرم یا بدبینی لرم علایده بسته طبیعی علایده بسته دا چی دا جرم کرده ده نده کرده علایده بسته مگر مونگ مکلف بدی از تو چه امانت دخپل رشتی دخپل تخصص سو ساتو او پاینده که مونگ بدنامونو سو گره رنبر دا سی اویلی او دا آغاو دا سینو دا ذهنی برخوردی او که شخصی برخوردی او که او دا گناه ده مگه خپل سره دی چې کوم چارواکی نه است چې موږ قرآن شریف باندې لاسی خی لکه دا ټول چې لاسی خی دی او بیا مخالف عمل کوي او قسم خوړلی چې موږ بل چوکاټ دی قانون نه وي دغه صاحب جالبه مسله هم هم ده او سرستنه چې کله د جنرال صاحب دوستوم په حق لا بسونه نیسی نو د دفتر ته زنګ وي مون شخصا د دفتر ته زنګ وو د دوی له دفتر نه یو کس مونږ ته راسته یو پردی معنا چې د جنرال صاحب دوستم په استازولۍ دلته راځي هغه چې دا څرګندونې کوي آیا دا بیا هم د جنرال صاحب دوستم یعنی له ادرس نه کیږي که بیا هم دلته څه حقوقي خلا شته خلا یې مغه ده ما ارزو کنه یو خو عمومي تګلاره ده د معاون صاحب دی اول دوستم یو د جنبش مسله ده د ګوند مسله ده چه یو دا عمومی پالیسی دو دوی ده یو شخصی موضوع ده دوستم ده بیخی باید منگه سر بیل کن شخصی دوستم ما تا در جمهور به قسمت که ویله چه کم اتهام پر جمهور بانده واردی گی خاقل غنی بانده تیده دا ویان نیسی که ولی چه دقیقه پاس سای سو بقای گی گی قد حقوقی نگانه من دوده یا بده زی پر محکمه که به وسیقه جورایی خپل ویان تا دفتر تا چې دغه صلاحیت لري چې د مال خواهو خکېږي د وکالت وکړي وکالت وکړي یا به د خپل هغه د طرف اوس خو شخصي مسئله دلته خو جنرال صاحب دوستم شخص هم نو تر ډېره حده پورې نه ده ځکه چې د حکومت بدنه ده یو خو د دغه قضیه د هیڅچي مسئله کنه دا خو علاعده د دغه فردي جرم مسئله ده بل د ولسمشر د مرستیال په توګه که د ده له دفتر څخه څوک راځي او څرګندنې ونه کوي بیا هم دوستم پکې الزامیت نه لري نه ما وړاندې وویلې که څرګندونې د اجراعاتو د پالیسۍ د دفتر د کارونو د ده وظایف په هغې ارتباطه کوي کاملا حق لري دفتر یې ده مگر که شخصی دیده پی ارتباط دی شخصی جوان پی ارتباط قطعا دا صلاحیت لري چې دی وایي چې دفتر وایي چې دا سپین ده که تور دا داسې دی یا داسې دی دا یو پرنسیپ د حقوقي پرنسیپ دی یا به دا چې وسیقه به جوړوي دفتر ته یو یا یو نیم کال کبو دوه کاله کېږي چې دغه مسایل رامنځته شوي دي نو بیا له تخنیکي نظره د جنرال صاحب دوستم اوسېدل په ترکیه کې تبعید ده او کنه زه فکر کوم چې خپل دغه موضوع له اوله خورا غیر قانونی مجرای پیدا کړله سمت پیدا کړ له اوله له شروع نه له ابتدا نه ټوله ستونزه په همدې کې دی چې موږ په دولت چوکاټ د قانون نه ووت په مجموع کې سیاسي برخورد یې وکړه کسلیقوي زه فکر کوم چې مطلق سیاسي برخورد حقوقي برخورد نه سو ما موږ وخت کې رسنیو کې چې یوازې ما دا خبر مطرح کړی دا ټول دغه تاسو خپل آرشیف ولټوي په ټول رسنیو کې چې دغه برخورد چې له ښاغلي دوستم سره کېږي د غیر قانوني مخالف د اساسي قانون برخورد دی بیا هم زه غواړم چې ګران وطنوال په دې پوه شي چې زه بیلوم دا موضوع چې دی جرم مرتکب دی جرم سوی کنده سوی دا بیخی دا دی عدلی و قضایی ارگانو غده کار دی دی ما وظیفه دا دی چه داغ خپل ام داغ حادثه داغ واقع داغ قضیه لأول لپیل نه پا مجرا دی قانونی که ول بیده که و نول بیده زوی مطلقا نو نولیده کاملا نو نولیده دلائل چی دی بدمانی یو چا ادعاو کرده من پرسانوی که ولیده خانه والی سه بود ایشچی چه ده مرتکب دی جرم سوی ده به دی قسمت که میدیا کم دیر خورا
تاود بحثونه وصل حتى او پدر غیت هم وارد شو تلتر ترون لیت وظیفه را کرد دولت چه دا خبر تو اتیر او ترون شروع که په تحقیقات و دته جلبونه و لیگل طول پیاد دی ده او وقت چل در تحقیق کده اگه ده اطرافیان او وقت ده بادیگاردان و ده نور خلق چپه که شریکو وی وقت در تحقیق کسی دغه شروع پیل مخالف دی اساسی قانون و مخالف دی قوانین و بیا وایم دا چې د جرم مرتکب شوی نه سوی دا بیل سب دی دی معاون دی اول دی رئیس جمهور دی د ما په عقیده اوس هم برحاله دی هیڅوک په شمول د رئیس جمهور صلاحیت نه لري چې دی له مقام دی اول د رئیس جمهور نه برطرفه کړي نو دا بیا دغه وبخی ډاکټر صاحب ستاسو خبره مې هم ونیوله دغه یو نیم کال چې نه و په هیواد کې دا بیا څنګه همدغه زه عرض کوم کنه د باندې فشار وارد شو حتی کوری معاصره سو که په یاده مي حتی دا ویل شو چې د دفتر مصارف یې بند شو دا خبرې اصولی ټول غیر قانونی و د مجبور سو د معالجې په بانه ووت چی بی پتو بی عزت نیسی بوی زی آلتی تانوال تی تحقیق شروع نکی و آلتی بندی نکی یا بل ارچی چو اگا غوخ که در رقم یو جدی اراده موجوده و طول پی پی دلو مونگه پی میدیا کم پی دلو در سیو اراده موجوده او دا هم دا احساسا او بود ولی دا کاروس تنگ باید سوی او دا غو کی مسائل دی ولی دا کاروس و دا مطلق غیر قانونی کارو چی باید سیو دسر باید قضایی عدلی و قضایی برخورده دی لونی معاون پایست سوی و نه دی عادی طبعه دی افغانستان دلیل چی ده دلیل داره چی یه وزیر چی متهم کیگی پی او جرم بانی وزیر دی منگ پاتی اتاوی او ماده دی اساسی قانون که ده چی تخواس محکمه جوریگی طبعا دی وزیر به قسمت ما مغی اصولو سرور دیرسم ماده دی از هزی قانون تدبیقی گی چه کشف وظیفه دی پولیس دی او تحقیق وظیفه دی تارنوال دی او محکمه به دی قسمت که حکم صادری مگر فرق لنور و اطباع و سرداره چه در محکمه خاص محکمه ده محکمه خاص ده زو یو درجه پاس غری دی ستر محکمه دی اوگوی اغا جیگ دی مقام که لومنی معاون دی لومنی معاون سل پسر که دلومی معاون ایدیل پارا چاگه دی جمهور رئیس وظیفه سر ترسه ای بالا که پریاب دی جمهور رئیس که ایگه طول واک دی قانون اساسی دتا انتقالی گی پیس اسنا دی دره واک پریاب دی جمهور که یو اساسی قانون نسی تعدیل ولی بل وزیران نسی بدل ولی دره هم ریفرندوم د سیکواله یعنی عام د ټول پښتنه اراي عامه ته عامه ټول پښتنه ته مراجعه نسیکواله دا درې نو ټول د جمهور صلاحیتونه لري دا د ستر محکمه لګړو نه چک دی د ستر محکمه د غړو په قسمت کې یو سلو و دیر سم ماده دی اساسي قانون او به کې یو سلو و وشتم ماده دی اساسي قانون حکم کوي چکه دی سر محکمی غره په کم جرم متهم سی حتی که اغا وظیفوی غفلت همی یا په خیانت یا په کم بل جرم متهم سی نو دغه کار سر نکی گله که دوستم سره چه اوسو اغا تا دی ولسی جرگی یو دریمه دی غلو باید دغه اتهام مطرح کی دو دریمه دی غلو دی ولسی جرگی تاییدی کی بیا خاصه محکمه جوړیږي مطابق د قانون او طرز العمل او قاضي پکې محاکمه کیږي راغلو د لومړي معاون پیس یو څوک دغه هغه سره باید څه رقم سوی و که اجازه راکړئ یو وخت لرو په دې به وغږیږو له وقفې نه وروسته نو چې بیا له لومړي سر نه قانون پلی نه شو قانون مات شو بیا د راتګ مسله یې څنګه ده پر دې به هم ستاسو نظر له ځان سره ولرم درنو لیدونکو ستاسو ملتیا غواړم بیا راګرځو